کول غاڑی جوان خکلے کول غاڑی غورتی کول غاڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگرو نندر سرا د خپل ایجوکیشن سسٹم بارکی او سو خبری کول غاڑم او خبری دا سی چه دا یو پیچی دو غن تکی ٹاپک خو کوشش بدا کوم چه یار دیر پاسان و الفاظو کی دغی مسلو طرف تا اشاره و کم چه کمی مونگ تا را پیخی دی نو دا طولو نا اهم مسله چه کم دا هغا ماندی لگی خبری کول غوارم او هغا دی زمونگا کاری کولم ترقی افتا قومونا دا طولو نا اهم خصوصیت دای چه هغوی دا سیو نصاب دا سیو کاری کولم ڈیولپ کی او هغا پا صحیح معنو کی امپلیمنٹ کی چې پاغه باندې دا غوی دا قام ټول خلق په یو پلیټ فارم باندې راجمع کی دا فکر په لحاظ دا اپروچ په لحاظ دا نظریه په لحاظ دا حب الوطن په لحاظ باندې ټول خلق یوی یو سوچ والا خلق جوړ کی زمونږه مسله صدا زمونږه مسله دا دا چې زمون سرا مختلف قسم کریکولم دی ویلې کیږي چې زمون سرا دویش قسمه کریکولم په دې وطن کې پڑھاویږي نو مطلب د خبرې دا شو چې دویش قسمه کریکولم دویش قسمه مایندز هغه پیدا کوي نو دا ډیره زیاته د افسوس خبره ده زمونږ د دې موجوده حکومت د پی ټی آی یو ناروا چې یو نصاب نو هغه یو نصاب چې کم دی نو زما په خیال اوس خو د دوی ګورمنټ راغلی دی او په کار دا چې دا خبره ډسکس کړی شي او واقعي د دې چې کم دغه دي کم هغه نیگیټیو ریپرکشنز دی د دې نصابونه پڑھاویږي او مختلف قسمه نصابونه چې کم دی مختلف قسمه ذهنونه پیدا کوي او دغه ذهنونه چې کم دی دغه خلق چې کم دی ان دا لانگ رن بیا د یو بل سره په کانفلیکټ کی نو دغه با ارومرو چې کم دی نو نقصان چې کم دی د وطن ته رسی د سټیټ ته برسی نو او موږ به چې کم دی د یو خلف شار ښکار کیږو نو خبره داسې ده چې ترقی یافته قومونه چې کم دی د هغوی یو نصابي هغه یو قسم ذهنیت پیدا کوي نو لکه مطلب موږ له په دې باندې سوچ او غور او فکر کول پکار دي او مطلب زموږ دا خبرې چې کم دی نو دا په پارلیمنټ کې هم ډسکس کېدل پکار دي چې آخر ولې په موږ کې کریټیویټی نه پیدا کیږي آخر ولې په موږ کې صحیح سائنٹسٹ نہ پیدا کی گی پمنگ کی صحیح تھنکرز نہ پیدا کی گی دا جون پہ ہر میدان کی دا علم پہ ہر میدان کی دا کمے دے نو دا غی وجہ دا دا چ سنگ زمون جون او سنگ زمونگا کم معاشرت چ دے سنگ چ پدے کے دا وہمنو او دا ویمز او دا سپرسٹیشنز چ کم دینو دا غی ډیر راج دے نو دا شانتی زمون پہ کریکولم باندے دا غی سزونو راج دے مطلب دا دے مونږ کوشش کوو زمونږ کوشش دای چې یاره مونږ یو سیز دا تھنکینګ فیکلٹی پکې اوایډ کو لکه داسې یو کار شروع د دغه ته ویل کیږي فنکشنل فکسیشن مطلب دا چې یو شی بس فکس کو او هغه روان یو پاغه کې هیڅ قسمه تبدیلی نه لکه که خیال هم کړی اوس خو مطلب دا چې زمونږ کریکولم زر زر چینج شو او پاغه کې څه غلطو سره چې کم دی نو پکې شته خو د دې نه وړاندې داسې یو کریکولم هم مونږ سره وو لکه چې د نیکه او نوسی به یو کریکولم وي یو نصاب به وي لکه دومره چې کم دی نو زمونږ سره د سوچ کولو موقع نه وه چې یاره مونږ چې کم دی د خپل نصاب راواخلو او د دې جدید دور د تقاضو مطابق کو او داسې خلک پیدا کو چې په هغوی کې کانفیډنس وي هغه کریئیټیو وي هغه څه نوي نوي سیزونه چې کم دی نو ایجاد کړي څه نوي نوي سیزونه ډسکور کړي نو مطلب دا ده چې مونږ دا کمې پالیسۍ چې کم دی هغه داسې خلک جوړوي چې هغه صحیح هغه بس سټیټیک وي هغه کریئیټیو نه وي او هغه چې کم دی نو بس یقین ساتي په څه باندې په فنکشنل دغه فکسیشن باندې بس یو شیز دی یو لام زور لا ده بس هغه چلیږي مطلب دا دی څه نوی چینج نشته دی څه نوی سوچ نشته دی څه نوی غور او فکر نشته دی نو هغه نه چې کم دی د سټیټ په پارټ باندې څه شته او چې د سټیټ په پارټ باندې څه نشته نو مطلب انډیویژولز خو چې کم دي نو هغه بس یا خو سوبرډینیټ دي د هغوی سوچونه چې کم دي نو هغه باوند دي د هغوی چرته مطلب دا دی چې اوس مطلب زمونږ چې څه کوو که نه نو زمونږ د سب بنیاد دا دی چې یاره مونږ وایو واټ او بس او ویر او وین نو خبره خو دا نه ده که نه خبره دا ده چې وای لکه اوس مثال په طور باندې زمونږ دا نصاب چې کم دی زمونږ دا کم د دې جدید دور تقاضې نشي پوره کولی مونږ چې کم دی د ترقی یافته قومونو سره اوږه په اوږه نشي ودرولی
نو مطلب دا چې موږ له داس دا د های لکه مطلب دا چې دا هایر تھنکینګ کوېسچنز نه دا کول پکار دی ولی او دا به څنګه کیږي دا مسله به حل کیږي څنګه موږ مطلب دا چې دې خبرو له رواج ورکول پکار دی یو خو چې کم دی نو زمونږ د کوېسچنز چې کم دی زمونږ د کوېسچن کلچر چې کم دی نو هغه نشته لکه مثال په طور باندې کوېسچنز چې کم دي کنه نو هغه ډسکریج کیږي هغه په کلاس روم کې هم ډسکریج کیږي هغه چې کم دی نو لکه مطلب دا دی چې په های لیول باندې هم ډسکریج کیږي هغه چې کم دی نو په سیاست کې هم ډسکریج کیږي نو مطلب دا دی چې یار یو سیز دی روان دی او بس خلک خوشحاله دی چې مطلب یو سیز دی او روان دی او ښه روان دی او که غلط روان دی که ډېرې زیاتې خامۍ پکې دي هغه خامۍ ډسکس کول هغې ته ګوته نیول او مطلب د هغې د حل باره کې سوچ کول نو بل یوه خبره دا ده زه به درته یوه خبره وکم او هغه دا چې الله تعالی ګوره موږ له دا مایند را کړی دی دا تھنکینګ فیکلټی را کړی دا د دې دپاره را کړی ده چې موږ د دې نه کار واخلو که موږ د دې نه کار نه اخلو نو دا موږ د الله تعالی نه شکرې کوو الله تعالی قرآن هم زموږ دپاره را نازل کړی دی په هغې باندې به عمل کوو هغه هم چې کم دی نو موږ ته د څه وایي افلا تتفکر تاسو سوچ نه کوئ او دا خلق چې کم دی نو افلا یتدبرون القرآن په دې قرآن باندې چې کم دی نو تدبر نه کوي مطلب دا د جره د خپل او دا د الله تعالی دا کائنات چې دغه کړی دی جوړ کړی دی په دې کې هم زموږ دپاره نښې دي په دې دپاره په دې کې هم زموږ دپاره د عقلمندو ته په قرآن کې وایي په دې ځمکې او په دې اسمانونو کې په دې ورځو او په دې شپو کې او په دې هر څه کې چې کم دي که نه نو په دې کې د عقلمندو خلکو دپاره د عقل والو خلکو دپاره پکې نښې موجود دي خو ډېره زیاته د افسوس خبره ده چې مونږه هر څه کوو مطلب خو هر هغه کار اوایډ کوو چې په هغې کې مونږ تھنکینګ ونه کړو مطلب دا ده چې نو چې مونږ کله تھنکینګ نه کوو نو په مونږ کې به سائنسدان څنګه پیدا کیږي په مونږ کې به تھنکرز څنګه پیدا کیږي تھنکرز چې کم دي هغه به مطلب دا ده چې اول به مسلې مونږ ته ښیي چې دا مسله ده نو مونږ چې مونږ ته مسلې هم نه معلومې لکه اوس مثال په طور زمونږ د کریکولم مسله زمونږ د کریکولم دا مسله ده چې زمونږ په وطن کې دومره ډیر قسمه کریکولم پڑھاویږي او دغه کریکولم چې پڑھاویږي نو مختلف قسمه کریکولم نو دغه مختلف قسمه ذهنونه پیدا کوي او دغه مختلف قسمه ذهنونه د یو بل سره بیا چې کم دی په کانفلیکټ نو دا وطن به په راتلونکي وختونو کې د ډیر غټ خلفشار سره او د ډیر غټ کشمکش سره چې کم دی نو مخامخ کیږي ځکه چې زمونږ نصاب چې کم دی نو زمونږ مسلې حل کوي نه موږ له مسلې جوړوي نو ګوره د دې ګورمنټ د دې پی ټی آی ګورمنټ یوه ناره وه چې یو نصاب به په ټول وطن کې په ټول وطن کې به یو دا ډېره زیاته ښکلې ناره وه او خدای راستي د دوی دا ناره چې کم دی نو هیچ چا چرته په تاریخ کې نه وه ویلې ډېر زیات پاټۍ دلته دي خو چا مطلب دا دی چاته دا توفیق نه میلو شوی نو اوس چې کم دی نو مطلب دې ګورمنټ له پکار دي چې یاره دا دې په پارلیمنټ کې دا خبره ډسکس کی او مطلب دا دی چې په دې خبره باندې دې سوچ وکړي چې وستاسو سره مطلب دا دی چې ګورنمنټ دی ستاسو سره پاورز دي نو تاسو داسې وکړئ چې دا نصاب یو کړئ لکه مثال په طور باندې دلته زمونږ سره څه خلک دی څه مافیا ده هغه دا غواړي چې دا لاندې خلک چې کم دی دا کم لور طبقه چې کم ده هغه دې چې کم دی نو محرومی په هغوی کې د کانفیډنس نه وي په هغوی کې د کریټیویټی نه وي نو خبره داسې ده چې دا خو د ټولو خلکو د یو غریبو خلکو او د ټولو خلکو یو نمائنده حکومت ځان ته وایي د پی ټی آی ګور نو دلته په کار دا دي چې هم په دغه خپل دغه خبره چې کم دی نو دا په عمل کې راولي خو سي چلو کې مطلب دا دی چې مافیا مخکې چې کم دی نو دا خلک بیا بس دی او زه د خپل مطلب د لور طبقې ته دا ویل غواړم چې لږ ځان په خبره باندې پوه کړئ لږ په ځان کې آگاهي پیدا کړئ لږ په دې خبره باندې پوه شئ چې دا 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 مختلف قسمه کریکولم ولې دی ولې په دې وطن کې مختلف قسمه ادارې دي مختلف قسمه سبقونه پکې پڑھاویږي ګوره دغه خلق دا کم چې مافیا دی هغه د خپلو بچو دپاره داسې کریکولم ډیزاین کی چې په هغوی کې کریټیویټی پیدا شي په هغوی کې کانفیډنس پیدا شي او هغه یو بهترین ایکسپلایټرز جوړ شي چې دا لوور طبقه چې کم دی نو د دوی ایکسپلایټیشن د دوی استحصال کوي د دوی د مجبورونه غلطې فائدې اوچتوي د دوی د مجبورونه د دوی د جهالت نه د دوی د ناپوهۍ نه چې کم دی نو هغه ناجایزې پیدا اوچتوي په کار دا ده چې په دې خبره باندې سوچ شروع شي خو دا خبره ده چې دا دور داسې دی اوس چې کم دی نو ستا کریکولم مطلب دا دی چې دومره څه د خلکو هغه مایند سیټ چې کم دی هغه نه جوړوي اوس چې کم دی نو مطلب دا دی چې یو دغه دی یو لکه یو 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 برمار دی د معلوماتو یو برمار دی د نالج او د اویرنس
هغه چې کم دی نو دا خلک به خبریږي او مطلب دا د ستاسو دغه مضمون مزایم چې کم دی دغه کانسپیریسی چې کم دا چې یاره ته مطلب داسې یو نصاب جوړ کړي یا دا خلک چې کم دی د خپلو ډیر زیات ویسټرن انټرست لپاره د نیرو انټرست لپاره د ډیر معمولي فایدو لپاره د دنیاوي فایدو لپاره د سیاسي فایدو لپاره چې کم دی نو ته دا خلک چې کم دی په دوی کې اویرنس رانشي لکه مطلب دا ده چې د داسې قسمه نصاب جوړې ته داسې قسمه پالیسۍ جوړې نو دا به د ډېرې حده پورې نه چلیږي خو ښه خبره به دای چې یاره مونږ یو قوم جوړ شو په مونږ کې چې کم دی نو لکه اونچ نیچ نه وي په دې مونږ کې چې کم دی نو هایر او لوور دغه نه وي طبقې نه وي بلکې چې کم دی نو یو قسمه خلک یو ایګلیټیرین سوسایټي یو او مطلب دا ده چې هره طبقه دا اوچته طبقه چې کم ده دا کمه چې مافیا ده دا پکار دا چې دا سوچ وکړي چې یاره مطلب دا دی چې د پراپرټیک سوچ وکړي پراپرټیک سوچ دا دی چې د ټولو خلکو د ټولو انسانانو سوچ ټولو انسانانو ته د یو شانتي فیسیلیټیز دغه اویلیبل ټولو خلکو ته د یو شانتي حقوق چې کم دی نو هغه دې حاصلي نو مطلب که فرض کومګه په دې خبرو باندې لږ سوچ شروع کو غور او فکر هم پہ شروع کو او مونږه مسله څه ده مسله ولې دا چل کیږي دا چل ځکه کیږي زما رونو چې مونږ نه پوهیږو چې کله مونږ پوه شو بیا به دا چل نه کیږي کله مطلب دا ده چې پبلک اوپینین چې کم دی نو په هغې کې اویرنس راغی او هغه پوه شوه چې یاره زما استحصال کیږي زما مطلب دا ده چې د جهالت نه او د مجبورۍ نه چې کم دی نو غلطې فائدې اوچتېږي او مونږ چې کم دی نو قصدن نه او مدن جاهل او ناپوها او مطلب دا دی داسې خلک چې یاره په هغوی کې کانفیډنس نه وي هغه خبرې نه شي کولی د هغوی مطلب دا دی چې ژبه نه وي او ورته پتم نه وي چې یاره زموږ مسلې څه دي نو مطلب نو دغه وجه ده چې یاره زموږ به ایکسپلایټیشن کیږي که په مونږ کې اویرنس رالی مونږ په ځان کې اویرنس پیدا کړو په مونږ کې داسې خلک پیدا شو چې یاره هغوی په دې خلکو کې په عامو خلکو کې په هر طبقه کې چې کم دی اویرنس پیدا کړو نو انشاءالله چې دا ټولې مسلې به په خپله ختم شي خو مسله دا ده چې مونږ نه پوهیږو په مونږ کې چې کم دی شعور نشته مونږ لا د دې خبرې ادراک نه دی کړی مونږ بس څه ته تعلیم وایو مونږ تعلیم دغه سټیټک تعلیم ته تعلیم وایو ور د قدرت هم چې کم دی نو دا سټیټیسټي دا خوښ نه ده دا جمو دې خوښ نه دی لکه مثال په طور قدرت چې کم دی نو اوبه په ځای ودرېږي نو څخایي کې نو دغه شانتي زموږ سوچونه هم په ځای ولاړ دي او دا ښکار دي د جمود نو مطلب دا ده چې دا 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 به خامخا د دې به ریزلټس چې کم دی نو هغه زموږ په حق کې ښه نه راځي نو مطلب دا داسې دغه فیلبدي خبرې مې وکړې د خپلو جذباتو اظهار مې وکړو ستاسو په وړاندې په کار دا ده چې مونږ په دې خبرو سوچ وکړو او مونږ زموږ چې کم اوپینین دی د هغې نه چې کم دی د سټیټ پالیسۍ جوړیږي ځکه چې سټیټ چې کم دی نو زموږ نه جوړیږي صحیح شو نو مونږ له پکار دا دي زموږ د کم رولرس چې دي دوی لم پکار دي دا کم حکمرانان چې دي دوی تم پکار دي چې په دې خبره باندې سوچ وکړي او مطلب د دې دغه نه راوځي دا 21st century ده په دې کې به مقابله کول غواړي او مطلب دا ده چې په دې کې به ځان د دې جدید تقاضو سره هم آهنګ کول غواړي د دنیا د قومونو سره به اوږه په اوږه ودرېدل غواړي نو دغه د پاره چې کم دی نو په دې طریقو کار نه کیږي لکه دا کمې چې روانې دي او دا کم سیس چې دی بس مطلب دا ده چې یاره چلتی کا نام گاڑی ٹھیک شو نو نور مطلب دا داسې یو ټاپک دی چې په دې معنی ډېرې زیاتې خبرې کېدای شي خو په دې اخره کې به زه تاسو ته دا ووایم چې دا هر څه چې کیږي دا هر څه چې کیږي دا چې زمونږ استحصال کیږي دا چې زمونږ دویش قسمه کریکولم دی د دې پشا باندې صرف او صرف یو سیز دی یو پوینټ دی او هغه سه زمونږ جهالت نو مونږ له پکار دا دي مونږ پښتنو له خاص کر پکار دی چې د دې جهالت نه راوځو دا مونږ په دې سوشل میډیا باندې دا سر ډرامې شروع کړې دي مطلب دا دی چېرته کنزل دی جو هغه کنزل کیږي او کنزل انجوائے کیږي او مطلب دا یو بل سره چې کم دی نو د کنزلو تبادلې کیږي او مطلب نو دا بس چل کیږي مونږ ته وخت نه میلاویږي چې مونږ د خپلو کنزلو او د ایکسچینج نه د کنزلو د ایکسچینج نه مونږ ته وخت نه دی فارغ نو مونږ به سوچ د کم طرف وکړو مونږ به په خپلو مسلو باندې څه سوچ وکړو چېره مونږ خو اول دا ووایو چېره زمونږ مسلې څه دي اول به خپلې مسلې پېژنو بیا به د مسلو وروستو حل راوباسو نو چې مونږ ته کله د دې نه وخت نه دی فارغ مونږ ته ټایم نشته د دغې خپل دغو مسلو نه د دې خپلو فضولیاتو نه پکار دا چې مونږه په دې سوشل میډیا باندې داسې سوزونه ګورو
چې هغه کې زمونږ پیدای چې کله پکې زمونږ پیدنه یا قشزونه پریدو بس مثال په تور څوک کنځلی کوي نو په کار دار چې دا کنځلې انجای کوونه بلکې دغه سړی بلاک کو دغه سړی نه ګورو په خپله به دی په قلاره کین دی به بیا کنځلې نه کوي لکه یو مثال په تور یو دکاندار دی هغه ښه سیزونه نه خرڅوي ښه کوالټي سیزونه نه خرڅوي نو د هغې حل خدا نه دی چې دغه سره جګړې کوي هغه هم کنځلې کوي ته ورته هم بلکې داسې وکړه چې یو دکان واچوه په هغه کې کوالټي والا سیز خرڅوه نو په خپله به چې کم دی نو دی کینی او دی به چې کم دی نو ناکامه شي نو مطلب دا ده چې د ریئکشن او د ریئکشنری او د ریئکټیو سوچ ضرورت نشته دی بلکې موږ له پروکټیو کېدل پکار دي او مطلب هغه خپله خبره ډیر په مؤثره طریقه باندې کول پکار دي په خپله به دا جهالت چې کم دی نو کینی په خپله به د جهالت چې کم دی نو په خپو شل شي په ژبه به چاړه شي دی به چې کم دی نو بیا نور د خپل هغه کم سیس چې دی که نه هغه خپله تیاره د تیارې د خپلو تیارو د خورولو به بیا دی جوګه پاتې نه شي نو بس نورې سخ د خپلو جذبات مطلب دا ده چې زما احساس دی او دا خبرې چې کم دی زه د زړه نه کوم صحیح ده نو مطلب زه وایم چې یار زمونږ دا سوسایټي یو داسې ښه سوسایټي جوړ شي چې ان د لانګ رن په دې کې طبقات ختم شي دا اونچ او نیچ پکې ختم شي هر بچی ته چې کم دی نو یو شانې سہولت حاصل یو هر بچی ته یو شانې تعلیم حاصلیږي دا پکې نه ده چې یاره دا هایر طبقه ده ته به ښه تعلیم میلاویږي او دا کم لور طبقه به دی به محرومه کړي د لپاره به داسې کریکولم جوړیږي چې هغه کنفیوز وي هغه کلیئر نه وي او د هغه لپاره به داسې کنفیوز کریکولم جوړیږي چې هغه به انټرسټنګ وي او مطلب په هغه کې به کانفیډنس پیدا کیږي په هغه کې به کریټیویټي په هغه کې هم دغه کریټیویټي نشي پیدا کېدی ځکه چې د ده بنیاد نیگیټیو دی په ده کې په دې زموږ په هایر طبقه کې به هم چېرته ساینسدان پیدا نه شي دی خو بس دغه هایر طبقه خو دې دپاره ده چې یاره د لور طبقې ایکسپلایټیشن وکړي نو خبره داسې ده چې دا ټول خلک دی دا خپل دا ګوره دا غلام د غلامي پرېږدي او د عقا د عقایت پرېږدي او مطلب دا د یو لیول له دې راشي انسان دې جوړ شي انسان او مطلب دا ده چې پراپرټیک سوچ هم دغه دی چې یاره ټول انسانانو ته حقوق حاصل شي او ټول انسانان چې کم دی نو دا هغه های سیلف ایمیج انجوائے کی اور سړی ته یو شانې فیسیلیټیز حاصلی دا نه چې د سټیټ کم دولت چې دی او کم وسایل چې دی هغه د یو طبقه چې کم دی نو استعمالی او د بل طبقه دی په داسې طریقه باندې استحصال کوي چې هغه د جاهله ساتلی کیږي او مطلب د څه دپاره د دې دپاره چې د ده چې کم نیرو انټرسټ دی چې کم ډیر زیات مضموم غونته کې د ده مفاد دي هغه ته چې کم دی نو ترقی میلاویږي نو مطلب دا ده چې د دې خبرو نه راوتل غواړي او دا خبرې چلیدو والی نه دي ځکه چې لکه دا دور چې کم دی دا د اویرنس دور دی نو زه وایم چې یاره پښتانه ځان وپیژني د دې خبرو نه راوځي او ځان پوهې کی په شعور پیدا کی په ځان کې تعلیم پیدا کی په ځان کې آگاهی پیدا کی او نو دا ټولې خبرې به په خپله ختم شي والسلام